دا غینه بل سوال داره ایا په ولاړ باندې وبس کې جایز دی او کنه؟ جواب دې مسلې هغه داره چې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه را نقل شوی دي چې پای کې رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی ده د دینه چې په ولاړ وبس نسکی. لکه یو په ګداره په صحیح مسلم کې دا روایت ده د انس بن مالک او د ابو سعید خدری رضی الله عنهما ان النبي صلی الله علیه وسلم زجر عن الشرب قائما. رسول صلی الله علیه وسلم په دې خبره کې رټنه ور کړې ده په ولاړ وبس نسکی. په یو حدیث کې راځي نه رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی. بل طرف ته حدیثونه دي په هغه کې دی چې رسول صلی الله علیه وسلم په خپله په ولاړ وبس کړی. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث عبدالله بن عباس وسقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم فشرب وهو قائم. رسول الله امام خپل لاس زمزم وبور کړی او د په ولاړ وسکه. دغه شان یو روایت کې درځي د امام بخاري راوړی علي رضی الله عنه مبارک انه شرب قائما هغه بیر په ولاړ باندې وبوسکه. نو دې خلکو ته بد بدو کتو چې تا خو په ولاړ باندې وبوسکه. نه غوتی اني رايت النبي صلى الله عليه وسلم فعل كما رايتموني فعلت. ما رسول الله مم دقشان لدل سنگ چتا زوری دمو دقشان. امام احمد بن حنبل رحمه الله روایت راوړي وی علی بن ابي طالب یو پیر په ولاړ وبوسک دي خزو دي خلکو د ډیر بد بدو کتو. نه هوتی ما تندورو ولی ما ته ګورې نیس کزه په ولاړ وبسکم. نو رسول الله مې لدل چې په ولاړ وبسکري او کزه په ناس تسکم. نو پیغمبر مې لدل چې په ناس ته وبسکري. اوس یو طرف ته مننه چې نه بسکي او بل طرف ته رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل دا کار کړی. دا حدیثونه برا جمع کی چې راجم دي کړو د دینه مسله دا راووته چې اوبه په ناس ته باندې سکل د غوره طریقه ده. او رسول هم په ولاړه دې پر سکری دي چې دی امت ته پته ولګي چې ګوره په ولاړه باندې سکه حرام نه دي خو غیر اولادي دې مسله ورسېږي کنه. دې چې کارونه رسول هم ډیر کړی دي. د رسول نه ثابت ده چې کله ته د اودس ته پر اندامونه انځي درې درې پیری انځل د غوره اودس ته. خو د رسول په خپل ثابت چې هغه یو پیرو مینځلی دوه دوه پیری مینځلی دا کار دې لپاره کړی چې د امت ته وخی چې درې درې پیری انځل ګوره واجب نه دي غوره دي صرف. دغه شان رسول هم اکثر طواف چې کړی د پیاده روان خو دا تیم ثابت دي چې په اوخ باندې سورو او طواف کړی. نو مسله دې سي جوړه شوه چې په اوخ باندې سړی سوري پس ورلی سوری نو طواف کول جایز دی او غوره داره چې دی پیاده په خپل وکي. در شان د وبو د مسله شو په ناسته باندې وبس کده سي دی غوره دی په ولاړ باندې وبس ک جایز دی. که څوک په ولاړ باندې وبوس کی نو منګه ګناګار ولې نشو ته کی ځای د پر موږ سره دلیل شو پر رسول سم د کار کړي. نو رسول سم چې ته ګناګار نه کوي او نه رسول سم حرام کار کوي. والله اعلم.